ژوندۍ اوسېږي مشر حوصلې مشوې اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ځانې رونا دې ژوندۍ کړل زموږ د مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ د مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشر بلا زمون گمراوی ہلی ارمانونا دی جون دیکھل زمون گمراوی ہلی ارمانونا دی جون دیکھل دیدار تا دی چھ مشرب بلا وقت وینا قرارے دیدار تا